السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو په دا ویډیو کې به تاسو ته درخواهم چې تاسو څنګه کولای شئ چې په فیسبوک کې په خپل عکسو باندې په زراو لایکونه واخلي او ملګرو تاسو په فیسبوک کې خپل ډیر ملګری لیدلی وي چې په خپل عکسو باندې بیخي زیات لایکونه اخلي په زراو لایکونه اخلي نو ملګرو تاسو په فیسبوک کې په خپل عکسو باندې په زراو لایکونه اخستلی شئ تاسو دغه ویډیو تر اخره پورې وګورئ په دغه ویډیو کې به تاسو ته یو طریقه درخواهم چې د هغې طریقې په زر سره به تاسو وکولای سی سی په خپل عکسو باندې صرف په یو کلیک باندې په سلاو لایکونه راوړي نو که چیرې بیا تاسو دغه طریقه یو غنټه استعمال کړئ نو تاسو په یو غنټه کې په خپل عکسو باندې 15,000 لایکس راوړلای سی نو تاسو د خپل ملګری حیران سی تاسو ته دوغنه لایکونه څوک درکوي نو ویډیو تر اخره پورې وګورئ او ویډیو له خپل ملګرو سره خامخا شیر کړئ او داسې نور ښایسته ښایسته ویډیوګانې لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ ځکه موږ هره ورځ دغه کم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو نو ملګرو زه د ویډیو په طرف ویډیو شروع کوو او ملګرو دا کومه ترکه زه تاسو درخیمه دغه ترکه په موبایل کې هم کار کوي او په کمپیوټر کې هم کار کوي نو زه راځم خپل فیسبوک خلاصوم او تاسو ته خپل یو تصویر درخاره کوم او بیا دغه تصویر لایکونه زیاتو نو ګور ملګرو تاسو کتلای شئ ما خپل فیسبوک اکاونټ خلاص کړئ نو دلته تقریبا یو سات کې مخته ما یو تصویر اپلوډ کړئ نو دا تصویر د ګوره تقریبا 3 منټه مخته ما اپلوډ کړي او تاسو خپل ګور دي لایکونه کتلای شئ دي لایکونه به خستلانه نو اوس ملګرو موږ راځو د دې تصویر لایکونه زیاتو په دغه باندې اټو لایکر استعمالو او ملګرو دا کومه طریقه زه تاسو درخیمه په دغه ترکی کې خالي تاسو په یو کلیک باندې سل یو نیم سل لایکونه په خپل تصویر باندې راوړلای شئ نو دې لپاره ملګرو تاسو په خپل موبایل کې یا په کمپیوټر کې google.com خلاص کړئ نو ملګرو کله تاسو google.com خلاص کی په سرچ کې به تاسو ولیکي یو لایکرز کله تاسو یو لایکرز ولیکي دا به تاسو سرچ کی نو دا اول ویب سټ سره لګور ملګرو http://youlaker.com په دغه باندې ملګرو تاسو کلیک وکړي نو ملګرو کله تاسو دا ویب سټ خلاص کی کې په موبایل کې خلاص کیم دار کم شکل لزی او په کمپیوټر کې خلاص کیم دار کم شکل لزی نو ملګرو بیا به تاسو لاندې راسي ګور دلی کله دا کلیک کړئ ټو ګټ اکسس ټوکن دغه کلیک ایر بٹن باندې ملګرو تاسو کلیک وکړئ نو ملګرو کله تاسو په دغه بٹن باندې کلیک وکړئ بل ته تاسو د خپل فیسبوک ائی ډی ایمیل او پاسورډ غواړي نو دلته ملګرو تاسو د فیسبوک ائی ډی ایمیل او پاسورډ ورکړئ نو زه هم د خپل فیسبوک ائی ډی ایمیل او پاسورډ ورکوم نو ګور ملګرو تاسو کتلای شئ چې ما د خپل فیسبوک ائی ډی ایمیل او پاسورډ ورکړئ تاسو به هم ورکړئ او بیا په د جنریټ ټوکن په دغه بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ نو ملګرو کله تاسو په دغه بٹن باندې کلیک وکړئ ګور بیا تاسو دغه کوډ درکوي نو دا ټول کوډ به ملګرو تاسو سلیکټ کړئ نو ملګرو کله تاسو دا کوډ سلیکټ کړئ دا کوډ به تاسو کاپی کړئ کله تاسو دا کوډ کاپی کړئ ګور ولته لیکلی دا ګو بیک اینڈ پیسټ ټوکن په دغه باندې ملګرو تاسو کلیک وکړئ نو ملګرو کله تاسو په دغه باندې کلیک وکړئ اوس به تاسو لاندې ولاړ شئ او کوم کوډ تاسو کاپی کړی د ملګرو هغه کوډ ولته تاسو پیسټ کړئ په پیسټ بٹن باندې تاسو کلیک وکړئ بیا ګورئ ته لاګ ان بٹن د ملګرو په دغه لاګ ان بٹن باندې به تاسو کلیک وکړئ نو کله تاسو په دغه باندې کلیک وکړئ ګوره لاندې رالی وي سکسس لاګ ان سکسسفل ګوره ملګرو تاسو کتلای شئ د موږ آی ډی خلاص اوسول نو تاسو کتلای شئ ګورل پورتل کله د ویلکم رحیم خان نو موبایل کې دغه رقم راړوي نو ګور ملګرو بیا لاندې د اټو لایک اینڈ ریاکشن په دغه اټو لایک اینڈ ریاکشن بٹن باندې ملګرو تاسو کلیک وکړئ نو ملګرو کله تاسو په دغه بٹن باندې کلیک وکړئ لاندې براسي او بیا ګورل د لیکلې د فوټو په دغه فوټو بٹن باندې ملګرو تاسو کلیک وکړئ نو په دې فوټو بٹن باندې به تاسو کلیک وکړئ ملګرو کله تاسو فوټو بٹن باندې کلیک وکړئ لاندې براسي ګورل تاسو ته فولډران راړوي یعنی تاسو په کوم تصویر باندې لایکونه زیاتوي ټایم لاین فوټوز باندې پروفایل پکچر باندې موبایل اپروچ باندې نو دلته راځم ټایم لاین فوټوز باندې ما ګوره کلیک وکړم ملګرو په ټایم لاین فوټوز باندې ګور ما کلیک وکړ او دلته ما ته دغه تصویر راوړلې ګور ملګرو دغه تصویر ده نو ګور لبیا ته وایې ته څنګه لایکونه غواړې په دې کې لایک والا لو والا ها ها والا واو والا سید والا انګر والا کوم لایکونه غواړې نو په دې کې ما لایک سلیکټ کړی دا نو ګور ملګری وایې زه بیا هم راځم زه تاسو خپل آی ډی ریفرش کوم او یو بیا دې تصویر لایکونه تاسو درخره کوم سید دې لایکونه سو دې ګور دا و منټه ما ما اپلوډ کړی دې لایکونه بالکل ستلانه نو اوس راځم ملګرو موږ په دغه باندې اټو لایکر استعمالو نو اوس ملګرو موږ راځو په دغه باندې اټو لایکر استعمالو نو زه راځم اوس په دې باندې ګور دا لایک استعمالو ما دلته به لایک کلیک کړئ او په دې سبمیټ بٹن باندې ملګرو تاسو کلیک وکړئ دا سبمیټ بٹن سلیک کړئ دا په دې باندې به تاسو کلیک وکړئ په دې کلیک وکړئ ګوره سېنډینګ لایکس لایک را روان دغه به تاسو نه بندوي ګوره تاسو کتلای شئ دلته لایکونه را روان سلو نو تاسو خپل ګور تقریبا 12 لایک رالو دغه رقم لایکونه موږ ورته ملګرو را روان وي سلیورس لایک ته ورسېدل نو تاسو خپل ګور په دې تصویر باندې کتلای شئ د لایکونه را روان دي نو دا تقریبا داسې پوره ورسې ګور نسل یو لایک ته ورسېدل
تاسو خپل ګور دا اوس هم روان ده. نو تقریبا ملګرو تاسې په یوه ګنټه کې درې څلور زره لایکس په خپل تصویر باندې اخیستلی سئ. نو ملګرو ډېره خوندوره طریقه ده او ډېره اسانه طریقه ده. خالي تاسو دونه کوئ ملګرو سي با ډېر اټو لایکران مه استعمالوئ. خالي یو دانه استعمال کوي بیا به مو آی ډي نه بندېږي. نو ملګرو ډېر کسان دی کې یو اټو لایکر استعمال کړي بیا بل استعمال کړي نو آی ډي یې بیا بنده سي، هغه دی نه بندېږي او خو بېرته خلاصېږي، خو د یو ساعت کې لپاره بنده سي. نو تاسو یو اټو لایکر استعمالوئ بیا به نه ستاسو آی ډي بندېږي او نه به تاسو ته کومه مسله جوړوي. نو ملګرو دا ډېر خوندور لاکر ده او ډېر زیاتونه لایک تاسو ته درکوي. ګوره شپږ پنځوس لایک ته ورسېدل، نو دا لایکونه به څوکه څوکه زیاتېږي. نو ملګرو کوم چیرې ویډیو خوښ شوي وي، ویډیو در سره لایک کړئ، له خپل ملګرو سره خامخا شیر کړئ او د داسې نورو ښایسته ښایسته ویډیوګانو لپاره زموږ چینل سبسکرایب کړئ، ځکه موږ هر ورځ دغه رقم ښایسته ښایسته ویډیوګانې په خپل چینل کې اپلوډ کوو. نو ملګرو ملاوي په نور ښایسته ښایسته ویډیوګانو کې د خدای په امان.